سلامونه اونې کې هله زم سردار یوسفزه او شعر او شاعر موضوع لاندې تاسو سره د یو شاعر لند پیژن کلو دا غو کلام شریکوم اغل عبدالحمید زاهد مردان کې تخبه اوسیدون کې ده ادبی او علی سره هم پیژن کلو پختو ادبی ټولنه تخبه وا د دغه ادبی تنظیم صدر پاتې ده او دغه ځکه ډیر لوی او یادګاری دستوري منعقد کړی دی د معاش په سلسله کې اسلام آباد ته راغی او دلته کې خپل کار روزګار سره سره پښتو ادبی سوسایټي اسلام آباد کې ناستې شروع کړې د دې تنظیم یو ډیر لوی فعال او کلک ملګری او مشر دی ښاغلی عبدالحمید زاهد شاعرۍ سره سره تحقیق کې هم کار کړی دی روخانه سباون په نوم باندې کتاب چاپ دی تحقیق میدان کې درې کتابونه چاپ دي در یتیم د سلیم راز سریزه د شفق رنگونه رازه چې تاسو سره د هاغلی عبدالحمید زاهد کلام شریک کړم سترګې شیرازی لري زلپ لکټال ساتي سترګې شیرازی لري زلپ لکټال ساتي په یو جبین کې هم جلال او هم جمال ساتي او زما د ذات سره بشک محبت نه لري زما د ذات سره بشک محبت نه لري خوخ مې پدې د تصویرونو مې سنبال ساتي چې په خبرو شي د فن معیار ته ورسیږي چې په خبرو شي د فن معیار ته ورسیږي خود کردار لوخ یا میش لره کنګال ساتي او استاد کوثرو د شراب او تمدار خلق استاد کوثر د شراب او تمدار خلق دلته پزړونو کې خو یو بل ته دیوال ساتي او کستا جنت چرته د وینو تو یول نوم وی کستا جنت چرته د وینو تو یول نوم وی نو په الفت مینان ذهن کې یو سوال ساتي او زما د حسن د معراج وسیله دالې ونه زما د حسن د معراج وسیله دالې ونه په شکل راغې د خپل زخم د خیال ساتي او زاهده مونږ یو د روخانه سباون پامتدار زاهده مونږ یو د روخانه سباون پامتدار ډیر دی پسترګو کې د اوخکو په شکل ساتي سترګ شیرازی لري زلپ لکټال ساتي په یو جبین کې هم جلال او هم جمال ساتي